د افغان ترک د پوهنې کانکور ازموینه د جمعې په ورځ په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې واخیستل شوه. د افغان ترک د پوهنې مسؤلین وایي د کانکور په دغه ازموینه کې د اووم ټولګي 3000 زده کوونکو افغان ترک ښوونځیو ته د لارموندنې لپاره ګډون کړی و. یاد ازموینه د کابل او یو شمېر نورو ولایتونو په 28 مرکزونو کې واخیستل شوه. د ترکیه هیواد لکه نورو برخو کې د خپلو افغان ورونو تر څنګ ده او د ښوونې او روزنې په برخو کې هم د افغانانو تر څنګ ولاړه ده. په افغانستان کې د ترکیې د ښوونې او روزنې بنسټ تعلیمي سلاکار وایي د افغان ترک ښوونځیو د زده کړو کیفیت د ترکی ښوونځیو په شان دی او د دغو ښوونځیو ښوونکي د زده کوونکو د ښوونې او روزنې د ښه والي لپاره هوډمن دي. د ترکیې د پوهنې بنسټ په اتو ولایتونو کې په څه باندې 64 ښوونځیو او 2 تعلیمي مرکزونو کې د زده کوونکو د ښوونې او روزنې په برخو کې فعالیت کوي. په افغانستان کې د افغان ترک ښوونځي څه باندې 64 زده کوونکي لري. دغه بنسټ په 1988 کال کې په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې فعالیت پیل کړی او تر اوسه د افغان ترک ښوونځیو زده کوونکو په ښوونیزو سیالیو کې ښې پایلې ترلاسه کړي دي.